الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين صدق الله العظيم. سورة الحجرات پرون سبق مونږ ویلو د معاشره او آداب د پیغمبر او آداب د نبی علیه الصلاۃ والسلام د حواله سره چې په خپل معاشره کې به ژوند څنګه تیرو او زندگی به څنګه تیرو د هغه حواله سره نننې درس هم دی چې په معاشره کې به مونږ ژوند څنګه کوو او زندگی به څنګه تیرو او د مسلمانانو سره به زمونږ ناسته پاسته او زمونږ مجلسونه به څنګه وي. الله رب العزت فرمای یا ایها الذین آمنوا ای ایمان والو ان جاءکم کچر تراوڑی تاسو تا فاسقون بدکارا یو دروغجن یو فاسق انسان بنبئن خبر فتبینوا تاسو تحقیق وکی معلومات وکی ان تصیبوا قوما بجهالت چه نقصان بورسی تاسو بجهالت پناپوهی سرا فتصبحوا بیا بشی تاسو علی ما فعلتم نادمین په هغه څه چې تاسو کړی وي پښیمانه یعنی په خپل کړو باندې به تاسو پښیمانه بشئ. دا آیت هله نازل شوی چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام خواته د یو قبیله بادشاه راغلی و حارث ابن ضرار. دی پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام خواته راغی نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دی ته د اسلام دعوت ورکو. کله چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دی ته د اسلام دعوت ورکو و دغه حارث ابن ضرار پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته فرمایل وای کله چې د زکات موقع راشي د زکات وخت راشي تب خپل یو قاصد زما قبیله ته ولېږي. د دې قبیله هغه د نبی علیه الصلاۃ والسلام د قبیله نه لري. نو دی پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته وایي چې یو قاصد به ولېږي چې زه هغې له زکات ورکم. نو کله چې هغه وخت راغی د زکات نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ولید ابن عقبه بن ابي معيط هغه ولېږل چې ته لاړ شه هغه قبیلې سردار نه زکات راواخله. دغه ولید ابن عقبه دی چې کله لاړو هغه قبیلې ته نږدې شو دوه روایتونه دي. یو دا چې دی هغه قبیلې ته ونه رسېدو او دی د نیمې لار نه واپس شو او زړه کې دا یره وکړله چې دغه قبیلې والو سره مخکې زما دشمني وه هسې نه چې وس زه لاړ شم او دا کسان ما قتل کړي. یا بل روایت چې دغه قبیلې والو ته پته وه چې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام یو قاصد په دغه ورځ په دغه ټیم باندې به راځي او موږ نه به زکات وړي. نو هغې د پیغمبر دغه قاصد د احترام او د ادب او د هغې ته عزت دپاره د دې استقبال دپاره خپل د قبیلې نه لږ بهر راوتي و. دغه ولید ابن عقبه دی چې کله ولیدل چې دغه کسان خو د خپل قبیلې نه بهر راوتي دي نو دی په زړه کې ویرېدل چې گویا هسې نه چې دی زما د قتل دپاره راوتي دي. نو دی د نیمې لارې نه واپس شو. بهرحال دی چې کله نیمې لارې نه واپس شو راغی پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته وای پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام هغه قبیلې والا خلکو د زکات نه انکار وکړو هغې مرتدین شو هغې اسلام نه انکار وکړو زما د قتل اراده یې وکړله. نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام خالد بن ولید رضی الله تعالی عنه په نگرانی کې یو دسته د مجاهدینو تیار کړه او دغه خلکو دپاره د جهاد دپاره یې ورولېږل. یو روایت دا دی چې خالد بن ولید رضی الله تعالی عنه خپل دغه کسانو سره جهاد دپاره لاړو. چې کله جهاد دپاره روانو دغه حارث بن ضرار هغه هم د خپل قبیلې نه بهر را روانو. وس د دیو په لاره کې یو بل سره ملاقات کیږي. دغه خالد بن ولید رضی الله تعالی عنه نه دغه حارث د قبیلې سردار چا چې زکات ورکول هغه پوښتنه کوي چرته رواني چا خواله ځي. نو خالد بن ولید رضی الله تعالی عنه ورته وایي چې ستاسو دپاره راغلی یو چې تاسو د زکات نه انکار کړی دی تاسو زما د پیغمبر د یو قاصد د قتلولو اراده کړې ده. په دې ټیم کې دغه حارث بن ضرار دی خالد بن ولید رضی الله تعالی عنه سره چې ملاقات وشو بیا پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام خواته راغی. یا نبی علیه الصلاۃ والسلام
د خالد بن ولید رضی الله تعالی عنه لیږلی و چې ته لاړ شه دغه قبیلې معلومات وکړه. خالد بن ولید رضی الله تعالی عنه لاړو، هغه قبیلې نه بهر شپه وکړله او خپل څه مجاهدین صحابه کرام د جاسوسي په طور باندې هغه قبیلې ته ولېږل چې لاړ شئ وګورئ دغه کسان ولې د زکات نه انکار کوي، ولې د پیغمبر علیه الصلاة والسلام د یو قاصد قتل اراده کړې ده. دوی چې کله معلومات واغستل حالات بل شانتي وو، حالات داسې وو. بهرحال په دې خبره اتفاق دی چې دغه قبیلې دغه سردار حارث ابن ضرار دی راغی پیغمبر علیه الصلاة والسلام خواته. پیغمبر علیه الصلاة والسلام ورته فرمایي وایي تا څنګه د زکات نه انکار وکړو، زما د یو قاصد د قتل اراده دې وکړله. دغه قبیلې دغه سردار حارث ابن ضرار دی پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته فرمایي وایي د الله په ذات باندې مې قسم وي چې چا درله دغه نبوت حق درکړی دی، نه مې ستا قاصد لیدلی دی او نه زه دې نه خبر یم چې تا قاصد را لیږلی و. نو پیغمبر علیه الصلاة والسلام باندې دغه آیات نازل شو چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام بې تحقیقه یو طرف ته فیصله ونه کړي. تا کم صحابي چې لیږلی و، یو صحابي د زکات دپاره تا لیږلی و، هغه صحابي د زکات دپاره قبیلې ته رسېدلی نه و بلکې د نیمې لارې نه واپس شوي و، ملاقات هم نه و شوی. نو الله رب العزت قرآن کې آیت نازل کو او تر قیامت پورې به دا حکم د ټول مسلمانانو دپاره وي چې تحقیق وکړي. پیغمبر علیه الصلاة والسلام خالد بن ولید په ذریعه تحقیق وکړو، هغه جهاد دپاره کوم مجاهدین چې تلو جهاد ونه شو، جګړه ونه شوله، تحقیق یې وکړو. الله موږ ته فرمایي یا ایها الذین آمنوا ای ایمان والو ان جاءکم کچرت راوړي تاسو ته فاسقون یو بدکاره بنبئین یو خبر فتبینوا تحقیق وکئ ان تصیبوا چې تاسو نقصان به ورسئ تاسو قوما یو قوم ته بجهالت په ناپوهي سره، بې تحقیقي سره او بې علمي سره، فتصبحوا بیا به تاسو شئ علی ما فعلتم په هغه څه باندې په خپل کړو باندې نادمین پښمانه. داسې مسلمانانو ته پیغام ورکړئ چې کله یو انسان راشي درته یو پیغام درکړي عمل مه کوه. څوک به راشي درته یو غلط خبر درکړي، هغې په وجه باندې په معاشره کې به جګړې وشي، یا یو کس به راشي چې فلانکي کس درپسې دا ووایي، نو ته ډایرکټ فیصله مه کوه. الله رب العزت فرمایي فتبینوا تاسو تحقیق وکئ، د تحقیق نه پس په یو کار باندې عمل وکئ. بیا پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي کفا بالمرء کذبا ان یحدث ما سمع. د انسان د دروغجن کېدو دپاره دومره کافي دی چې دی یو خبره واوري او د بغیر د تحقیق نه هغه خبره بل چا سره شریک کړي. دا د دروغجن انسان علامت دی. او بیا دلته قرآن مجید کې الله رب العزت فرمایي ان جاءکم فاسقون، یو فاسق راشي، دلته به یو سوال پیدا شي، یو اعتراض به راشي چې د مسلمانانو عقیده ده الصحابة كلهم عدول، صحابه کرام دا ټول عدول دی، ثقه دی. پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي اصحابي کالنجوم، زما د صحابه کرام په شان د ستورو دی. او دغلته قرآن کې الله فرمایي فاسق د یو صحابي په باره کې فاسق لفظ استعمال شوی دی، اعتراض جوړیږي. د دې جواب دا دی چې د اهل سنت والجماعت علما جمهور لکه علامه علوسی روح المعانی کې فرمایي چې د اهل سنت والجماعت عقیده دا ده چې صحابه کرام معصوم نو، صحابه کرامو نه هم ګناه کېدله، صحابه کرامو نه هم خطا کېدله، خو د مسلمانانو عقیده دا ده چې یو صحابي هم داسې نشته چې ګناه کړی وي او بیا بغیر د توبې نه هغه د دنیا نه رخصت شوی وي. مطلب وس په دې زمانه کې هر یو صحابي زمونږ دپاره فردن معیاري حق دی. بعض خلک دا وایي چې صحابه کرام زمونږ دپاره معیاري حق نه دی. نو مونږ دا عقیده د مسلمانانو چې صحابه کرام زمونږ دپاره معیاري حق دی. الله رب العزت قرآن کې فرمایي رضی الله عنهم ورضوا عنه، دغه صحابه کرامونه الله رب العزت راضي او د ټول صحابه کرامو نه الله رب العزت راضي دی، جمع استعمال شوی دی، او دغه صحابه د الله رب العزت نه راضي وو. بیا دلته موږ ته یو بل پیغام او سبق هم الله راکوي چې کله تاسو نه ګناهونه وشي بیا توبه وباسئ،
څنګه چې پیغمبر علیه السلام په زمانه کې صحابه کرامو نه ګناه وشو، صحابه کرامو باندې حدود جاری شو، صحابه کرامو توبه وایستله، الله رب العزت معاف کو. چې کم انسان ګناه وکړي پیغمبر علیه السلام فرمایي التائب من الذنب کمن لا ذنب له، چا چې ګناه وکړو د ګناه نه پس توبه وایستله گویا چې دې ګناه نه ده کړې. نو موږ ته پکار دی چې کله ګناه وشي هغې نه پس توبه وباسو او به تحقیقه یو خبره باندې چېرته عمل ونه کړو، یو خبره څوک موږ ته وکړي هغې کې ښه تحقیق وکړو، هغې نه پس به موږ فیصله وکړو. بیا الله رب العزت فرمایي واعلموا پوهه شئ ان فیکم رسول الله په تاسو کې بېشکه رسول الله دی لو یطیعکم دې ستاسو وینا ومني فی کثیر من الامر په ډېر کارونو کې لعنتم بیا به تکلیف به ورسي درته، تاسو ته به تکلیف ورسي. ولكن الله لیکن الله پاک حبب الیکم الایمان الله رب العزت خوښ کړو ستاسو دپاره دغه ایمان، وزینه او مزین کو ښایسته کو فی قلوبکم ستاسو په دغه زړونو کې، وکره او کرکه یې واچوله الیکم تاسو کې الکفر د کفر نه، والفسوق د ګناه نه، والعصیان د نافرماني نه. اولئک هم الراشدون دغه خلق لارموندونکي دي. کله چې دغه صحابي راغی پیغمبر علیه السلام ته وفرمیل چې فلانکي خلکو د زکات نه انکار وکړو، بیا د پیغمبر علیه السلام په دغه صحابه کرامو کې دوه قسمه صحابه کرامو، یو هغه صحابه کرامو چې هغې به پیغمبر علیه السلام ته ووایي چې د صحابو دسته تیار کړئ چې لاړ شو هغې سره جهاد وکړو، هغې سره جنګ وکړو چې هغې د زکات نه انکار وکړو او زموږ د یو قاصد د قتلولو اراده یې وکړله. او دویم دلته الله رب العزت هغوی ته فرمایي که چېرته دا پیغمبر ستاسو دغه خبره منلی و نو بیا به تاسو ته تکلیف در رسېدلی و. لکه هغه صحابي خو هغه قبیلې والا د زکات نه انکار نه و کړی، بلکې دا صحابي د خپل طرف نه ووی، دی هغه قبیلې ته رسېدلی نه و بلکې د خپل طرف نه ووی چې کسانو د زکات نه انکار کړی دی. پیغمبر علیه السلام څه صحابه کرامو ووی چې هغې سره جهاد وکړو او څه صحابه کرامو د پیغمبر په دغه قول باندې عمل وکړو. الله رب العزت اوس دلته بیان فرمایي که چېرته پیغمبر ستاسو دغه خبره منلی و یا که چېرته پیغمبر ستاسو دغه خبرې ومني بیا به ډېر زیات نقصان ورسي تاسو ته، ستاسو په دغه مشورې باندې یو غلط کار به وشي، هغې په وجه باندې بیا به تاسو ته تکلیف میلاویږي، تاسو ته به سزا میلاویږي، تاسو سره به حساب کتاب کیږي د هغوی. بیا مسلمانانو ته هم دغه حکم دی چې قرآن زمونږ دغه معاشره کې موجود دی، علما موجود دی، احادیث د پیغمبر موجود دی. کله چې یو خبره راشي سمدستي فیصله به نه کوو بلکې قرآن او حدیث طرف ته به رجوع کوو چې قرآن څه وایي او پیغمبر څه وایي، بیا په هغې به عمل وکړو. که چېرته مونږ د خپل طرف نه، خپل د خواهشات نه، خپل د جذبات نه یو فیصله وکړو بیا به هغې باندې پښیماني وي او د الله رب العزت د طرف نه به مونږ ته الله رب العزت طرف نه به نیول وي، نو دین اجتناب وکړئ. نو الله رب العزت فرمایي ولكن الله حبب الیکم الایمان الله رب العزت ستاسو دپاره خوښ کړی و دغه ایمان، وزینه او دا ښایسته کړی و فی قلوبکم ستاسو په زړونو کې، وکره او کرکه یې اچولې و دغه ستاسو په زړونو کې د کفر او د فسوق او د عصیان یا د کفر نافرمانی او د ګناه نه. یعنی دغه صحابه کرامو به د پیغمبر علیه السلام په دغه هر یو خبره باندې به لبیک ویله. بعضې صحابه کرامو به ووي چې جهاد دپاره ځو، پیغمبر علیه السلام به ووي چې نه به ځو، نو دې صحابه کرامو به د پیغمبر علیه السلام په خبر باندې لبیک ویل. الله رب العزت فرمایي چې الله ستاسو په دغه زړونو کې دغه ایمان، الله ستاسو دپاره ایمان خوښ کړی دی او ستاسو دغه زړونه دغه ایمان سره ښایسته کړی دی، مزین کړی دی. فضلا من الله د الله رب العزت د فضل سره و نعمه او د الله رب العزت نعمت سره الله رب العزت ستاسو په دغه زړونو کې د کفر او د ګناه او د عصیان نه الله رب العزت تاسو تصور کړی دی، کرکه ستاسو په دغه زړونو کې اچولی دی. والله علیم حکیم الله رب العزت پوهه او حکمت والا ذات دی. وس الله رب العزت زمونږ د معاشر کې خاص کر د مسلمانانو دپاره یو پیغام ورکوي چې مسلمانه خبردار شه. وان طائفتان
کچری دو ډلې من المؤمنین د مسلمانانو اقتتلوا که جنګ کوي فاصلحوا بینهما د دې دواړو په منځ کې تاسو صلح وکئ روغه وکئ فإن بغت احداهما پس کچری زیاتې وکړو یو د دې دواړو نه علی الاخرى په بل باندې فقاتلوا تاسو جنګ وکئ التي هغه ډلې سره تبغي څوک چې زیاتې کوي حتی تر دې پورې تفیء الى امر الله چې هغه رجوع وکړي د الله رب العزت دغه امر ته فإن فاءت بس کچری رجوع وکړو دیو فاصلحوا بینهما نو صلح وکئ د دیو په منځ کې بالعدل په عدل سره واقسطوا او تاسو انصاف سره فیصله وکئ د دیو په منځ کې د عدل او د انصاف سره ان الله يحب المقسطین الله رب العزت په عدل او په انصاف سره فیصله کوونکی الله رب العزت مقسطین انصاف کوونکی خلق خوښوي د دې آیت مطلب دا دی چې اول خدا خبره یاد ولرئ چې الله رب العزت دلته طائفه لفظ راوړی دی د یو ډله دپاره الله رب العزت طائفه لفظ راوړی دی د دې مطلب دا دی چې عربي کې طائفه کم خلکو ته ویلی شي د کم خلکو مقدار باندې چې یو ډله وي نو الله دلته دا فرمایي چې د زیات مسلمانانو بالکل دا شان نه دی چې هغه یو بل سره جنگ او جګړې وکړي بلکې مسلمان به چرته هم جګړه نه کوي الله رب العزت فرمایي که چرته دو مؤمنان په خپل مابین کې جګړه وکړي نو بیا دغه مسلمانانو ته څه پکار دی فاصلحوا بینهما د دې دواړو په دغه مابین کې تاسو صلح وکئ روغه وکئ یو بل سره جوړه وکئ که چرته تاسو په دغه جوړه او په روغه کې ناکامه شوئ الله رب العزت بیا وایي فإن بغت احداهما که چرته یو ډله هغه حد نه تجاوز کوي زیاتې کوي بیا تاسو څه چل وکئ بیا الله رب العزت فرمایي فقاتلوا التي تاسو جګړه وکئ دغه ډلې سره عام مسلمانانو ته دغه پیغام ورکئ چې کله په معاشره کې د دو ډلو یو بل سره جګړه وي اول خو تاسو کوشش وکئ چې د دې دواړو یو بل سره روغه وکئ او که چرته روغه ونه شو روغه کې تاسو ناکامه شئ بیا به غلی نه کښېنئ چې مړه دیو د خپل کار دی بس کوي دي بیا به تاسو داسې چل وکئ چې دې کې به دوه ډلې به وي د جنګ کوونکو یو ډله به داسې وي چې هغه صلح ته تیاریږي او هغه به کمزور وي او بله ډله به داسې وي چې هغه به زیاتې کوونکي وي روغې ته هم نه تیاریږي او معاشره کې جګړو کوونکي وي الله رب العزت فرمایي تاسو به دغه کمزور ډلې سره ودرېږئ او دغه بل ډلې سره به جنګ کوئ جهاد به کوئ او زمونږ معاشره کې څنګه چل وي چې کله د دو کسانو جګړه وي او زمونږ معاشره کې هر یو انسان هغه کس ته بد رد وایي څوک چې د قام په لحاظ سره لږ کمزور وي زمونږ معاشره کې څنګه چل وي چې د دو کسانو د دو فریق یو بل سره جګړه وشي دا خلاصي کوونکي هم چاپلوسي وکړي او کم خلک چې مضبوط وي هغې طرفداري وکړي او یا کله زمونږ په دغه معاشره کې تاسو وګورئ سراسر د قرآن او د حدیث خلاف کارونه کیږي او کله کله زمونږ دغه جرګې دا د الله رب العزت د حکمونو خلاف کیږي په دې وجه باندې زمونږ دغه معاشره کې تر نن روز پورې څومره اختلافات انتشار او فساد په دغه معاشره کې برپا دي هغې اصل وجه دا ده چې مونږ په قرآن او په حدیث عمل نه کوو که چرته مونږ قرآن او حدیث عمل وکړو د هر یو مسلې حل الله رب العزت په قرآن کې بیان کړی دی کله چې زمونږ جرګې کیږي کله کله مونږ دغه معاشره کې وګورو چې دا فلانکي ځای کې دغه جرګې والا دغه کار خلاف شریعت وکړو نو دیو بیا وایي چې دا اصل کې دغه لانجه ختمولو دپاره داسې وکړو قام یو جرګه داسې فیصله وکړو لکه مثلا یو انسان به وي د بل چا په جیداد باندې ډاکه واچي چې دا جیداد زما دی او دی هغې کې روغه وکړي خو هغه روغه داسې وکړي چې یو کس په ناجایزه طریقه باندې د بل چا په پټې باندې ډاکه اچوي وایي دا زما دی او جنګ جګړې کوي نو بیا زمونږ دغه مشران دیو څنګه کوي په ناحقه دغه انسان ته دغه ځمکې نه لږه حصه ورکړي چې دا ته واخله او دغه جګړه ختم کوي الله رب العزت فرمایي دا بالکل خلاف شریعت کار دی داسې به نه کوئ داسې به نه کوئ چې د دو کسانو یو بل سره جګړه وشي او کوم مالدار کسان وي او دغه غریبانانو باندې جبر وکړي زور وکړي او دیونه مال دولت را واخلي تاوان په دیو باندې کېږدي دې شیونو نه اجتناب وکړي مشرانو الله رب العزت هر یو مسئله حل په دغه قرآن کې کېښودلی دی
که مونږ وګورو زیات تر صحابه کرامو د کافرانو سره به جهاد کوله. حضرت علی رضی الله تعالی عنه هغې تاریخ چې کله مونږ وګورو، حضرت علی رضی الله تعالی عنه په خپل دور خلافت کې د کافرانو په ځای د باغیانو سره جهاد کړی دی. خپل مکمل ژوند یې دې کې صرف کړی چې د باغیانو سره جهاد کړی دی. باغیان څوک دي؟ چې د الله رب العزت قرآن او حدیث ځان ته مسلمان ووایي او بیا د قرآن او د حدیث نه بغاوت وکړي. بیا فقهای کرام وایي چې بهترین جهاد دا دی چې د الله رب العزت حکمونه ماتونکي سره ته جهاد وکړي. یو دو کسانو جګړه وي او ته داسې ونه کړي چې د دې روغه ناکامه شي او ته غلی کښېني، داسې به نه کوي. ته به وګورې چې دوی کې کم یو بد انسان دی، کم یو زیاتې کوونکی دی، د کمزور سره به ودرېږي او د بل سره به جګړه کوي. دا زمونږ دپاره حکم دی. او بیا چې کله ستاسو په ځمکو یا په بل آبادي یا په بل شی باندې ستاسو یو بل سره اختلاف راشي، الله رب العزت فرمایي داسې به نه کوئ چې دغه فساد او دغه جنگ ختمولو دپاره ناحقه مال دولت جیداد دغه جګړه کوونکي نه ته ورکړي، بلکې الله رب العزت فرمایي څه وکئ؟ فاصلحو، تاسو روغه وکئ د دیو په بینهما د دیو مابین کې بالعدل، په عدل، واقسطو، او تاسو انصاف سره روغه وکئ. داسې ونه کئ چې یو مال بل له ورکئ. ان الله يحب المقسطین، الله رب العزت خوښوي دغه انصاف کوونکي. نو موږ چې کله په خپل معاشره کې دا عمل اپناو کو چې د غریبانانو او کمزوران او مظلومانو سره ودرېږو او ظالمانو خلاف شو او د ظالم نه بلکې د مظلوم اواز جوړ شو، زمونږ دغه معاشره کې بالکل امن و امان به قایم شي. زمونږ معاشره هله خرابېږي چې کله مونږ دغه ظالمانو سره ودرېږو او همیشه دغه کمزور خلک دیو دغه شان د سر ښکته او دا غریبانان په دغه غم او پریشانی کې خپل ژوند تېروي. دې سره الله هم ناراضه کېږي او دغه معاشره هم بګړاوېږي. بیا الله رب العزت فرمایي انما المؤمنون اخوة، بېشک مؤمنان په خپل مابین کې رونه دي، په خپلو کې رونه دي. فاصلحوا بین اخویکم، تاسو روغه وکئ، صلح وکئ په منځ د خپل دو ورونو کې. واتقوا الله، ویریږئ د الله تعالی نه. لعلکم ترحمون، دې دپاره چې الله رب العزت تاسو باندې رحم وکړي. پیغمبر علیه الصلاة والسلام هم دغه آیت مناسبت سره پیغمبر علیه السلام فرمای المسلم اخو المسلم، مسلمان د مسلمان رور دی. کله چې مونږ وګورو زما رور سره یو کس جګړه وکړي، زما رور ته کنځل وکړي، زما رور ته بد رد ووایي، که زما دا رور په ناحقه ولې نه وي، د خپل رور د غیرت دپاره زه راوځم او په ناحقه بل مسلمان سره جګړه کوو. او زمونږ په معاشره کې چې کله مونږ وګورو یو کس زمونږ مشرانو کې زمونږ رونو ته لږ سپک خبرې وکړي یا هغوی بېعزتي وکړي، بیا مونږ تحقیق نه کوو، مونږ دې ته نه ګورو چې غلطي د چا ده، بس زما رور ته یې بد رد ووایي، بس د جګړو میدان ته ور ودانګو، بل مسلمان سره جګړه کوو. الله رب العزت فرمایي انما المؤمنون اخوة، دا مسلمانان په خپل مابین کې رونه دي. څنګه چې ستا د موره پیدا شوې رور ستا رور دی، همدارنګې په معاشره کې په اخلاق او ژوند تېرولو کې دغه بل مسلمان هم ستا رور دی. چې کله ته د خپل مسلمان دپاره د بل چا سپږې سپورې نشي برداشت کولی، نو بیا په خپل بل مسلمان ته هم سپږ مه وایه. هر یو مسلمان ستا رور دی. او زمونږ معاشره کې څنګه وي؟ زیات تر زمونږ معاشره کې اکثر مونږه د روروالی خیال وساتو، د دوستی خیال وساتو، د قام پرستی خیال وساتو او په ناحقه باندې جنگ جګړې کوو. بلکې الله رب العزت مونږ ته پیغام ورکوي انما المؤمنون اخوة، مسلمانان په خپل مابین کې دا ټول مسلمانان رونه دي. چې کله د دیو مابین کې جګړه وشي فاصلحوا بین اخویکم، که چرته د دیو په مابین کې جګړه وشي تاسو جنگ مه کوئ. چې جګړه وشي اول صلح وکئ، د الله نه ویریږئ، جنگ جګړې مه کوئ. که چرته تاسو د الله نه ویریږئ او صلح وکړله، الله رب العزت په تاسو باندې رحم به وکړي. چې کله ستا یو ورور سره څوک جګړه وکړي
د خپل رور دپاره میدان ته مه وځه جګړه مه کوه بلکې خپل دا رور او بل یو مسلمان رور راوله او د دوی په مابین کې صلح وکړه او که چېرته ته غیرتي غیرت اصل کې اسلام د غیرت چیز دی او که در کې ایمان وي در کې د الله خوف وي در کې د الله یره وي بیا داسې وکړه تحقیق وکړه که چېرته ستا رور سره د بل مسلمان جګړه وي او ستا رور په ناحقه و بیا داسې وکړه چې خپل دغه رور او د دې په مابین صلح وکړه که صلح کې ناکام شي د خپل رور خلاف ودرېږه او د بل مسلمان حمایت وکړه دا اصل ایمان او اصل مسلمانیت دی د مظلومانو آواز جوړ شو د غریبانانو سره مرسته وکړو او په خپل معاشره کې د ظالم خلاف آواز اوچت کړو او چېرته چې فیصله په ناحقه کېږي هغې خلاف مونږ آواز اوچت کړو دا زمونږ اصل د ایمان تقاضه ده او چې کله مونږ دغه درس واورو او عمل نه کوو بیا دا هیڅ معنا او مقصد نه لري دغه درس مونږ د اول نه واخله تر آخره پورې ټک په ټک یاد کو دا مونږ ته فایده نه کوي خو چې کله دغه درس کې مونږ صرف او صرف روزانه په بنیاد په یوه آیت په یو خبره باندې مونږ عمل وکړو نو بیا به الله رب العزت مونږ ته اجر او ثواب راکوي نو انشاءالله داسې به کوو که نه انشاءالله ای مسلمانه کله چې یو خبر درته میلاو شي په هغې باندې عمل مه کوه په غلط فهمي کې یو غلط کار ونه کې چې وروسته په هغې باندې پښیماني اختیاروي هغې نه بهتره دا ده چې اول پوره تحقیق وکړه وعلموا پوهشه ان فیکم رسول الله پتاسو کې رسول د الله موجود دی لو یطیعکم که چرته دا پیغمبر ستاسو خبره ومني ستاسو وینا ومني فی کثیر من الامر په ډېر کارونو کې لعنتم بیا به تکلیف ورسي تاسو ته ولکن الله حبب الیکم لیکن الله پاک خوښه کړی دی ستاسو دپاره دغه ایمان وزینه فی قلوبکم او مزین او ښایسته کړی دی ستاسو په دغه زړونو کې وکره او کرکه یې اچولې ده الیکم تاسو کې الکفر د کفر والفسوق د ګناه والعصیان د نافرماني اولئک هم الراشدون د خلق لار موندونکي دي فضلا من الله د الله په فضل سره و نعمه او د الله په نعمت سره والله علیم حکیم الله رب العزت پوها او حکمت والا ذات دی اے مسلمانانو کله چې یو خبر راشي تاسو ته مشوره ورکوئ تاسو د قرآن طرف ته رجوع وکئ حدیث طرف ته رجوع وکئ داسې ونه کوئ چې یو فیصله د خپل منپسندي وکئ او بیا وروسته په هغې باندې پښیمانتیا اختیاروئ او بیا وروسته د هغه کار په وجه باندې الله رب العزت ستاسو پکړ وکړي الله رب العزت تاسو ته سزا ورکړي الله رب العزت تاسو له عذاب ورکړي د دې نه مخکې د قرآن او د پیغمبر طرف ته رجوع وکړي وان طائفتان کچرته دو ډلې د مسلمانانو من المؤمنین د مسلمانانو نه اقتتلوا کچرته جنگ کوي فاصلحوا بینهما صلح وکي د دې دوانو په مابین کې فان بغت احداهما کچرته زیاتې کوي یو د دې دوانو نه علی الاخرى په بل باندې فقاتلوا تاسو جنگ وکي التي هغه سره هغې سره تبغي څوک چې زیاتې کوي حتی تر دې پورې تفیعه چې دی رجوع وکړي الی امر الله د الله امر طرف ته د الله قرآن طرف ته فان فاءت کچرته دی رجوع وکړي فاصلحوا بینهما نو صلح وکړئ د دې دواړو په منځ کې بالعدل په عدل سره واقسطوا او انصاف سره ان الله يحب المقسطین بشک الله رب العزت انصاف کوونکي خوښوي مسلمانه کله چې د دوه مسلمانانو جګړه وشي داسې ونه کې چې د مظلوم خلاف شي داسې وکړه چې اول د دې دواړو په مابین کې صلح کوشش وکړه چې د دې روغه وشي که چېرته په روغه کې ناکام شي بیا خپل طاقت خپل زور خپل قوت د دې کمزور طرفداري وکړو د بل سره جګړه وکړه او چې کله په یو شی باندې فیصله کوي په جیداد په ځمکه په کور باندې داسې ونه کې چې د یو مسلمان حق د بل مسلمان له ورکړي بلکې داسې وکړه چې دغه مسلمان سره مضبوط ودرېږه او د دې دغه حق نه دغه بل مسلمان نه د دې دغه حق محفوظ وساته چې دا بل مسلمان د دې دغه حق وانخلي
انما المؤمنون اخوة بیشک مسلمانان پخپل مابین کی رون دے فاصلحوا بین اخویکم صلح وکی پخپل مابین د دوان رونو کی واتقوا الله ویریگئی دا اللہ رب العزتنا لعلکم دی دا پارا ترحمون چی تاسو باند رحم وکڑیشی مسلمانا کله چې د دو مسلمانانو مسله راشي یا د مسلمانانو مسله پرېږده په معاشره کې چې ژوند تیروي دا ژوند داسې تیر کا چې بل مسلمان ته هم دومره مقام ورکړي لکه چې خپل رور ته ورکوي بل مسلمان ته هم داسې نگاه وکړه څنګه چې خپل مسلمان رور ته نگاه کوي او که چېرته جګړه وشي د مسلمانانو په مابین کې د دې دواړو په مین کې اصلاح وکړه د دې دواړو په مابین کې روغه وکړه ولې واتقوا الله ویریږئ د الله رب العزت نه ویریږئ که داسې ونه کړو الله به عذاب درکړي او که چېرته تاسو داسې وکړله الله رب العزت به تاسو باندې ترحمون